چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو دا مونږ وایو که نه د پلانکي سړي را باندې ځان شپېلی کو چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو په هر چا سکو مړه تا را باندې ځان شپېلی کو مننه چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو په هر چا سکو مړه تا را باندې ځان شپېلی کو او چاته مې نوې مړه دومره ګیلمن نوم خو چاته مې نوې مړه دومره ګیلمن نوم خو د بره کلي یو اشنا را باندې ځان شپېلی کو بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو دا ټیم په ملکن 3 کې ناست یو، زموږ سره خواږه ملګري ټول راغونډ شوي دي، ټول ناست دي. زموږ سره د ساکوټ نعیم خان شاکر صاحب هم ناست دی، کوم چې د ډېر وخت نه چې دی د شاعرۍ په ادب کې لګیا دی، لیکل کې ډېر ښایسته ښایسته لیکل کې ډېر ښکلې ښایسته ښایسته غزلې لیکي، نظمونه لیکي، ډېر مزېدار نظمونه لیکي. نو دلته زموږ راغونډه وشوله، شاکر صاحب مونږ ولیدو، مونږ وایي چې مونږ ته هم اول خپله لږه پیژنګلو کې زموږ د پیج چې کوم کتونکي دي هغوی ته خپله پیژنګلو لږه معمولي شانتي وکړي. نو نعیم شاکر صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو. ډیره زیاته مننه ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات. ملګرو سره به دغه پیژنګلو کوم بلا ملګري به مې پیژنې هم بیا هم ستاسو د پیج د ملګرو دپاره چې نعیم خان شاکر مې نوم دی، د 13-15 کالو راسې د پښتانه لیکوال په نوم یو ادبي خپرونه چلومه چې په هغې کې بلا نوموړي ملګري مخې ته راغلل شاعران، بس د هغې سره لګیا یو، خپله شاعري هم کوو، خو کوشش مو دا وي زیات چې لاړ شو د ملګرو نه ریکارډینګونه وکړو، هغه ملګري د پښتنو سره معرفي کو او هغوی ته پته ولګي چې زموږ په پښتنو کې دا شاعران هم شته. ډېره مننه نعیم شاکر صاحب. دا خبر راته په ډاګه کې چې تاسو کتابي اثار لرئ او که نه؟ نه جی کتابي اثار مولا نشته او تقریبا چې د 100 کالو پورې مو ته اراده هم نشته چې ځکه وجه دا ده چې زه لا دا نه ګڼم چې زما سره داسې شاعري شته چې زه چاپ کړم. نو کتاب له خو داسې شاعري پکار وي چې هغه یادګار پاتې شي. نو که اوس زه داسې شاعري چاپ کړم چې سبا پې بیا زه خفه یم، نو نه ده پکار چې زه کتاب چاپ کړم. هغه ګران بابا یو خبره کړې وه چې 40 کالو نه مخکې کم شاعر هم کتاب چاپ کړي نو هغه به بیا سبا له ستوماني په دې کتاب چې څومره وخت تېرېږي د سړي په شاعرۍ کې پختګي راځي، خیال یې پخېږي، وسط یې راځي په خیالاتو کې. نو تقریبا چې دغه خبره به کومه چې راتلونکي 10 کالو پورې مې لا کتاب ته اراده نشته. ډېره مننه شاکر صاحب. زیاتر ما ډېر کم عمري هلکان ولیدل چې کتابونه یې چاپ کړي دي او لګیا دي غزلې وي، او بل د شاعرۍ میدان ته که مونږ وګورو نو زیاتر خلک دې ته راله. دا څه وجه کېدي؟ وجه خو دغه وجه به راته زه ووایم چې فیسبوک راغی، ځکه چې که زمونږ یو 4-15 مشران شاعرانو د هغوی پر ټي وي په هغه سټیج باندې د هغې قبضه وه په ریډیو باندې، هلته به هغې بل چاته به موقع نه میلاوې ده. کله نه چې سوشل میډیا راله، فیسبوک راغی، یوټیوب راغی، نو دغه شاعران ملګري مونږ وګرځېدو، داسې نور ملګري دي څنګه چې تاسو ګرځئ داسې دا ملګري وګرځېد، هغه شاعران را پیدا شو. زیات خلک دا خبره کوي چې یاره شاعران ډېر زیات شو، یوازې شاعران نه دي زیات شوي. که تاسو وګورئ د فیسبوک سره هر یو پیډ کسان زیات شو، هغه که فنکاران دي، هغه که واینز واله دي، هغه که شاعران دي، هغه که رباپیست دي، که هغه هر څوک دي، نو هغوی زیات شو. لکه ډېر خلک وایي چې شاعران زیات دا وو، خو دې فیسبوک او کله چې دا سوشل میډیا راله نو دې سره راښکاره شو. که نه داسې ډېر شاعران تېر شوي دي چې هغوی ډېره ښه شاعري کړې ده، خو چا پېژندل نه، د دې دنیا نه تللي دي او نه اوس هغه کتابونه یې مونږ ګورو خو هغه شاعر چا د اوسه پورې نه پېژندو چې دا څوک دی. ډېره مننه ملګرو. سوالونه ډېر دي خو نعیم شاکر صاحب غواړم چې یو ښایسته شانتي کلام تاسو کوم وي چې هغه زموږ د دې پیج کتونکو سره شریک کړي. غزل نه مخکې یو 3 شعر وایم چې د انسانانو سره مینه لرم، زه مې په لاره د بابا روان یم، د یار د کلي مې زړه نه صبرېږي، د یار د کلي مې زړه نه صبرېږي، سحر راغلی یم اوس بیا روان یم. مننه. د یار د کلي مې زړه نه صبرېږي، سحر راغلی یم اوس بیا روان یم. څوک چې دروغ وایي په مخ کې لاړل، زه چې رښتیا وایم په شا روان یم. مننه. او یو غزل در سره شریکومه د ردیف خو یې لږ داسې دغه غونته ښکاري، خو شعرونه چې پکې کم دي چې
چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو دا مونږ وایو که نه د پلانکي سړي را باندې ځان شپېلی کو چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو په هر چا سکو مړه تا را باندې ځان شپېلی کو مننه چې لږ بېوسه شو مرچا را باندې ځان شپېلی کو په هر چا سکو مړه تا را باندې ځان شپېلی کو او چاته مې نوې مړه دومره ګیلمن نوم خو چاته مې نوې مړه دومره ګیلمن نوم خو د بره کلي یو اشنا را باندې ځان شپېلی کو مننه او هغه مولا چې مې قیصه د مینې واورېدله د مینې واورېدله تعویز یې را نه کو مولا را باندې ځان شپېلی کو مننه هغه مولا چې مې قیصه د مینې واورېدله تعویز یې را نه کو مولا را باندې ځان شپېری کو زما غزلو شعرونو ته به یې واوا کول هغه شاعر یم اوس دنیا را باندې ځان شپېلی کو زما غزلو شعرونو ته به یې واوا کول هغه شاعر یم اوس دنیا را باندې ځان شپېلی کو نعیم شاکره د چا مینې چې رسوا کړمه زه هغه ناترسه بې وفا را باندې ځان شپېلی کو د خپلو ارادو درته اظهار وکړو سړیه ته څه وایې چې په تا باندې اعتبار وکړو سړیه مننه او دا نن سبا چې هر چا لنډه کړې خپله لار ده نو مونږ هم سفر په دغه لار وکړو سړیه مننه او زمونږ بچي به هم مونږ ته په ښه نظر راګوري که نن مونږ عزت د مور او پلار وکړو سړیه مننه زمونږ بچي به هم مونږ ته په ښه نظر راګوري که نن مونږ عزت د مور او پلار وکړو سړیه چې کومه لاره مونږ ته خپل لارښود برابر کړی د هغه لار نه مونږ څنګه انکار وکړو سړیه مننه او زمونږ پښتونخوا چې چا په جنگ دل او دوبې کړه راځه چې په هغو خلکو ګزار وکړو سړیه مننه او چې خرڅې کو پاسونه ستا څه خیال دی رایې راکه د دې خلکو په سر به اقتدار وکړو سړیه او دا زړه به ځان له خکو د سپرلي په دې موسم کې ښه نه ده چې د ښکلو شان سینګار وکړو سړیه مننه دا زړه به ځان له خکو د سپرلي په دې موسم کې ښه نه ده چې د ښکلو شان سینګار وکړو سړیه او تر کمې به شرمېږو د یو بله شاکره راځه مړه چې یو بل ته اقرار وکړو سړیه ډېر مزېدار ډېر ښکلي داسې شاکر صاحب دا راته هم په ډاګه کې چې تاسو خپل ځاني کاروبار کار روزګار دغه ستاسو څه دي بس زه به درته دا وایم چې زما کاروبار خو په شاعري ده او په دغه پروګرامونو پسې ګرځم او بس کله کراچۍ کله لاهور بس خو رزق ته چې کم ځای رالی لیکلي دي هلته پسې ځمه دا غزل درته ویمه چې ما ټول عمر لکړي دي سوچونه په مانځه کې اکثر راته رایاد شي ډېر کارونه په مانځه کې مننه او ته سر مې په سجده وي په مزغو کې مې دنیا وي ابس د رب نه غواړم جنتونه په مانځه کې مننه او زما او ستا به هسې جدایي وه په نصیب کې قسم دې ډېر مې کړي دي سوالونه په مانځه کې او کږې وږې شیبې چې د باران شي ته رایاد شي د زړه ورله مې راشي ستا یادونه په مانځه کې مننه او په خیال کې داسې ورک شوم چې مې فکر ځان ته نه و یو چا پسې مې کړي اوازونه په مانځه کې مننه او چې چرته مې کېښودي وي او بیا راته یاد نه وي رایاد شي راته هغه ټول څیزونه په مانځه کې مننه او زر دته زر هغه ته او 15,000 دی بل ته رایاد شي ماته خپل ټول حسابونه په مانځه کې مننه زر دته زر هغه ته او 15,000 دی بل ته رایاد شي ماته خپل ټول حسابونه په مانځه کې او زه نه یم شاکر یم ګناهګار خدایه ما ماف کې
زه نعیم شاکر یم ګناهګار خدایه ما معاف کې ما عمر له جوړ کړي د شعرونه په مانځه کې ډېر اعلی دا اخري شعر بیا ووایه. زه نعیم شاکر یم ګناهګار خدایه ما معاف کې ما عمر له جوړ کړي د شعرونه په مانځه کې. ډېر مزیدار ملګرو دغه شعرونه تاسو د نعیم شاکر صاحب نه واورېدله. کوم چې پکې د معاشرې عکاسي پکې کړې ده ډېر په ښکلي طریقې سره پکې عکاسي کړې ده نو ستاسو هم ډېره شکریا ده کوو چې موږ له وخت راکړو. ډېره مننه ستاسو هم ډېره بار به انشاءالله دغه ملاقات زموږ ستاسو کېږي او بل به دغه ریکارډینګ به کوو ستاسو نه او دنیا ته به ښایو چې په دې ځمکه ډېر تکړه او قابلان خلک شته دي. ملګرو دغه څو غزلې وې د نعیم شاکر صاحب تاسو واورېدلې او ډېره بښنه درنه غواړو. د الله په امان.